باطل چی شریعت تا تراوا کری نہیں اوڑی خلق دلار دا اللہ نا دا غرنی معلیمی چاگا بے کو باطل نخوری دا غہلی ملیم دی غلام دا ڈاکان دا اسال کا غنی گزارا دے کے دا چاد اللہ زکاة راڑو اور رکھو مانے کی گی غریب تعلیم لے وارتا دا نجی بس نلا دسرو پر کناو گر جن زکاة افستل اللہ رواجی مقرکان حرام دیتا اللہ صدقت الفطر چاراولا او دا تیر که حدیه دا پیغمبر به حدیه قبول اکلا اگه که زکاة دیده و جنانا خیست چه پاغو منو خیره دی روز او سری گزاره کیگی ندیالی صدقت الفطر ندیالی زکاة رو را طالبانو لیوار که غجبانانو لیوار که مدانه چه بس ملاد سرو پکناو گرزی نزکاة خیستلو لحلال دی نگه دیعات سمانا یا ایها الذین آمنوا اے ایمان خاوندانو یقینا دیر دمولانو پیرانونا خامخا خری مالونا دا خلکو فباطیلا ملانو خلا دلیل جوڑ که مالی موزی بی خورد غازی اوالای خلق دلار دا اللانا نو دره مدل دا مالدارانو آکسان چی راجم کئیس روز پین دا قرآن دا قیده دا بقره که میویلی وان چه دو شئی نذکر شئی روستو دیا زمیر اروستوی تراجه کئی ابل پی قیاسی ولا ان پی کوناون لگئی دا سپین زهب پی ور قیاس فلا رد اللہ کی خبر کا فازاب دردناک یوم فاغره چی گرم شی علیہ دا سپین سرک پی ور قیاس دی پور دا جهنم کی نو دل با غریب را لزکاة بی غکتن دا وطن دے کت کن نو فتو کوا بی ها جبا اوهم دا غل بشی پدی تندید دی نو بی بی ارتد سی عرف کن و جنوب رو مالو کند دی نو بی بی ارتا شاک لکورتا ولالو الیر دا چندو علم بیر شوی و ظهور اوهم دا سی یا یا تک والار کن او شاگانی دی ورطو با ویدا اغا دی چه تاسو جمع کول دا خپل زانون دا فارا نوسا که سزا دا اغا عملونو چه تاسو جمع کول دره دلوی مولا چه برباد شی پیر چه برباد شی مالدار چه برباد شی نو دیا و سدر خلق بربادی گی نوزه که دا دره وانو دلو زکر وکا عبدالله این مبارک بول و هل افسد دین الا الملوکو و احبار رسولین و روبانوها دین نده برباد کرده مگر غلط باچانو غلط ملانو غلط پیرانو سفیان ابن عینه رحمه الله وی مشهور تابیده که سوک زمان دا علمانو نبرباد شو نفده که شبه دا یهودو دا اصوک چه زمان دا عبیدانو نبرباد شو نفده که شبه دا نصاراو دا این کسیر در انجیل دره سوا پنزو سو شاول الله وی که دا یهود دغا گوری نمونا نفنظر الى علماء سو چه دنیا طلبهی پا دین کانی تی ناری او که دا عیسایانو نمونا گوری نفنظر اليوم الى اولاد المشایخ الاولیاء او که دا منافقان علامه گوری نفی عوامتا گورا ندا پده که داخل دی بیا خزانه غمال توی چه زکاة تی نشی ورکی دی پده که دی من عمر و دا عمر رضی اللہ عنہما روایتی ندی سری مال جمع کرے خو زکاة تی اور کئی ندا خزانہ ندا کل چه بنگلدیش کی باچانے او وغب و ٹوت کی چغی والی ندا یتینا بیویل وللہ ملک السماوات والارض نمال طول حکومت ترا جمع کول غاڑی دلیم شوسلیزم چغی والی شی فزلو حکمرانانو دور کی نبیا و ادا یتینا بیویل او بیوی لیر دی عمر دی عمر حدیث ار سوران کلا دکا دی که دار عزی چه کم مال ندی زکاة ورکن و خزانه ندا نیوزل چه دا آیات رالو ندا پا صحابه و گران شو عمر رضی اللہ عنہو لالو نبی علیہ السلام تیویل چه دا آیات ستا پا مرگر و گران دی نبی علیہ السلام ویلی چه اللہ زکاة نلی پرز کرد مگر دی دفارا چه باقی مال پاک شی ابی عمر دا خوشالینا نرے تکبیرو که کبر عمر ابی عطا نبی علیہ السلام وی چه غور خزانه در تنخی اما خزانه که دا چه خواهن ارتو گوری خوشاله کی چه عمر ارتو کی تاعت او چه خواهن چه تغایب شوی نحفظاتو دا جساس او دارنگی بی کسیر دارنگی مشکات کتاب زکاة کی دا حدیث را نقل کرے نبی علیہ السلام یو بلا خبرم اکڑا غور خزانه خبیبی دا خزانه باری با بازار کی که با کور کی دریزه نپیدم کور کی وارت استنیری پا کار چه شدید ضرورت نی
غره خزانه نیک بی بی دا آدمی کی بی بی دری صفتونه ذکر کړه چې خاونو ته وګوري نو دوله سه بجاو کړي نه بلکې لا تندی آدم چې اورته د کوم خراس کار د سشي حکم کوي نو بالکل لږ دی کی آدم چې خاون چرته تلی نو د جان د ځان او د مال حفاظت کوي دا حدیث دی د مشکات شریف او ټول مفسرین را نقل کړي نو یوم رحمه علیہ چې زکات نه ورکوي نو بخاری روایت دی چې چا له الله مال ورکه زکات یې نه ورکو د دې مال نه به مار جوړ شي ګنجی مار به یې د مړۍ نه به تاو شي او په دواړو کو به لټکونه ورکوي شانه مال کوه نه کنز که زه د مال یم او زه د خزانې یم یوم رحمه علیہ چې وریتولی شي ګرم کولی شي دا سپین اور د جهنم کې داغلی به شي په دې تندي د دې اړخونه د دې شاګانې د دې دا هغه خزانه ده چې تاسو را جمع کړې وه د خپلو ځانونو دپاره نو وڅکئ سزا د هغه چې تاسو را جمع کوله اوس دا یو غلط رسم په کفارو کې وو څلور میاشتې عزتمند وې یو رجب بزر ګازان لوه درې پرله پسې ذوالحجه ذوالقعده ذوالحجه محرم نو چې دوی به ضرورت شو نو عزتمندې میاشت کې به یې جنګ وکړو د هغې په ځای به یې بله حرامه کړه نفس شمیر به پوره کولو او دغه د تعین به نه کو حال دا د اسلام کې د څلورو عزتمندو میاشتو شمېرم و چې څلور به یې پنځه به نه وي او تعین یې و چې رجب دی ذوالقعده ده ذوالحجه ده محرم لکه بس ځینې سړی د و چې شیخ شي د روجې میاشت نه یې لیدلی شي وایي زه پې نیسم ښه عقی نیسم نو روجه نه یې او دی ونیسي نو بیا چې کله اختر شي نو لا میاشت لیدلی شوي نه وي ما پوره کړي دي نو که ښکاره اختر نه کوي نو پټ یې کوي نو دسې شمېر پوره که دېرش روجې نو دې ته یې ونه کتله چې د روجې خو یو خاصه میاشت ده چې اول یې هم لیدل دي او په اخر کې هم لیدل دي یوازې شمېر پوره کول خو نه دي تعین هم دی نو نن سبا دا خلک ډېر کوي او ډېر تول راځي بل روجې کې څوک تپوس نه کوي او په اختر کې خو ډېر یو غړندېش لري او که بلې ورځې کې وایي چې زه خیر دی مطلق نه تو که نفلي وایي ولي صاحب بله ورځ مې ولې نه نیوله او بیا چې کله د کنډوي نه شي نو دا لیرې کنځلې به کوي چې مولیانو را باندې وي خواړه نو مولا د باندې وخوړه که په خپله دې خوړلې دی عوامو څه سر معلوم نه دی خو اولئک کل انعام بل هم اضل ټول عمر به علما د دې د لاسه تنګ وي او بس دا فتوی به وي او د قاضي القضات زامن به وي معصوم لرؤيته وافطروا لرؤيته چا مسلمانانی نینی لو جونی سی او چا مسلمانانی ما تا کی او دو پرون نخل کالم ما تا دریور ویل زما سی د دوبای نه ټلیفون کړي چې سبا رو جا نو راځي رې او په سعودي او دوبای کې نو تیر ما افغانستان ما تا امیر د سما سی ټلیفون وک چې شیخ لدیس باچا سی عظیم مسیح الله اغا سعودي سره رابطه کړي ما زه سره رابطه وکړي چې ولس بجې خو شاوې سعودي کې نه او رابطه کړی وه چا سې منځې وکړو تراوې ونه شو والله علم که چاته کړی چا چې دی خو که نه زما خو دغه واسطه د امیر عبدالصمد او د باچا صاحب زی مسیح الله قاري صاحب د هغې په واسطه چې نن سعودي کې نه او پرون نه خلکو ویلي ویل ما ته دوبۍ نه ځي ټلیفون کړی سبا روجه بس داسې به ځان نه اړوي نه دی کېته روجه کې م احتیاط وایي وه روجه نه دنیا ورانی سازیږي چې دېرش نیسو یو دېرش دې ونیسو سبا لی نیسو نن به هم نیولې وې خو نه مسله دا ده چې کوم عبادت وي نو هغه کې به تعین هم کوي او هغه شمېر به هم پوره کوي نو څلور میاشتې عزتمند یې صرف به هغو څلور پوره کولې تعین یې نه کو نو که دغه رنګ د روجې تعین ونه شي او اختر د نه روجه شي او روجه د نه اختر شي نو ښه نه ده که نه نو احتیاط پکې دی باقي دا د دې علماو ذمواري ده اوس حکومت د کمیټې د پاره سړی مقرر کړی او ملا دی خلک وایي بریلی دی نو بریلی هم کوم روجې نیسي او شیخۍ کښې خو هغه زمونږ نه الا بلاو به ګردنې ملا غلې کښې دونه لنجم نه ده دا بریلی دی او فلان دی او کو او بیا پښتونخوا ته ځان له محاذ جوړ کړی ولي خو نور هېڅ یو ملک دنیا له چې لاړ شي یو یې روجه ده یو یې اختر دی زمون خوا ته د غاښي کنډه ورته هم دی او د افغانستان سرحد دی درې څلور کیلومتره کې د تقضي پورې د ټول افغانستان روجه هم یو ده او اختر هم یو دی زمون خوا ته به جوړ کړي
بس آخی دا واقع کی نا دا سعودی سا کئی نیا خود دا پاکستان علماء علم پکارو چی دا سعودی سا استا کرے وے تالانجا با ختم شوی وے او یا دادی دی حکومت لچی بے خب پابندی ہو لگئی چی سعودی سا نیا دویا مورز من گئی نا دا کراچی دا سمندر نوالا دا طول سرحداتو پوری نا ملکی با اتفاق ام اتحاد زمان پا باجور کی با درے اختر درے رو جیوی دو خو با خام خادی دو خام خادی علتا او کل دریم شی زما د مدرسې مدرس وو زما د مدرسې د پټي سر ته د هغه جومات دې خوا زما نو هغه به د سعودي سر کړه او زه به پاکستاني وم هغه د پاکستان څه ونو نو د پاکستان نه وتی نه شومه که نه او کله کله به همدلې مرکز سره رابطه وکړه کله به قاسم علي خان سره نو کله به چې درې شي نو زه به په دې منځ کښې شومه چې خیر الامور اوسه حکومت به وسم د حکومت د ریډو سار خبرونه چې واورئ نو هغه د سعودي نه دوه ورځې وروسته دی زما هلمند هلته ویاړئ که بود ته ویاړئ نو قیصه بیا ورانېږي درې کېږي بس عجیبه باندې کار دی نو دا د حکومت له هم په کار و د علماو له چې اخې د سعودي سره ایسته دا خیر کړی وی څنګه چې افغانستان دی روغ جوڑا بوئے دا کراچی سے لے کر گلگت تک اور خاران تک اور باجوڑا بلوچستان تک بس یہ اختر یہ رو جا بوئے اور یاد اخفلا دا غکڑے ہوں تو دی کمیٹی دی بے اتفاق وے زکا داشتا پا کتابوں کی چھتا سعودی اور زمان پومینس کی فرق شتا ندام شتا لے کتابوں نے لکلے بلکہ محققین دی اور بندیان دا کراچی متیان پا دی طریقہ دی چلاوی زمان مینس کی فرق شتا نو زیادی پا دی دو آخر کرده وی نو دا بی اتفاقی با دا ملک نتلی وی نو بس خلق شبیر قد تا پورا کئی و تاین تا نگوری یقینان شبیر دا میشت و پنی دا اللہ دولس میشتی دی پا کتاب دا اللہ کی دا غا وقنا چی پیدا کری اسمان و نازم کا زنی دا دینا سالوری ذات مندی دی را جز القیده زل حج محرام دا دین نیغ دی ظلم کوئی پا دی که پا پل زانونو و جنگی گئی دا مشرکانو سرغن سنچاغی جنگی گی تا سرغن او پیش اللہ خاص مرگره دا متقیانو دی این نمان نسیو نسی نسی شهور تاخیرو ها لکا معنی پرا پا معنی القرآن کی دارنگی دوری منصور کی مجاز القرآن کی مدارک و تنزیل کی راغلی چه نسی شهور تاخیرو ها این نمان نسی رستوال فیزت مندو میاشتو کی چه محرم سفر ترستو کی زیادوال دی پا کوپر دا زیادوال پا کوپر کی ورتزکا وی چه عرب با زنی دخلیل انکار کو چه مر رحمان زنی با دا قیامت نا انکار کو ما یه الیزام و یه رمیم زنی با دا پیغمبرانو نا انکار کو بشر من آواهد انت تبیعو نو دا غا کفرین علا جوداو نو دا تلا بل کفر شو چه دا عزتمند و میاشتو که انتراخی شروع کرا یقینان رستوالی پا عزتمند و میاشتو که زیادوالی دی پا کفر گمراکی گی دیا که گمراکی گی پا دیا کسان چی کفر کرے یحلونهو حلال گنی دا یو میاش عامن یو کالی چی جنگ تی ضرورتی او حرام گنی عامن بل کال نو نتیجه دارا ہوا تا چی موافقت کی دشمیر داغا چی حرام کری دی اللہ نو حلال کی آغا چی حرام کری دی اللہ کس تشویدی تناکار عملو نددی اللہ ادایت نکی کافر قوم تا وہای ندی جنا دلیم قسم شروع شو دادا سلام آیاتا پوری تقریبا چلائی چلائی دی محیصہ تلاوت شو پدے کے بیان دا منافقان دے آسد ورش پیتسی پتن داغی را استلی دی او داغی نگے استلی طول پدے کے غچ پاگی خبری دی اول زواجر ما لکم ازا قیل لکم انفرو فی سبیل اللہ جمع خبر ترغیبات تی جہاد تا لکیا صلیخ آیاتو گو رئی ترغیبات الالجہاد ملکی الا تنصروہ فقد نصرہ اللہ انفرو خفافا وسقالا وجاہدو بی اموالکم بار بار با ترغیبات پیدی مینس کے اور کئی فینزق اسم درہم خبر فینزق اسم منافقان پدی کی ذکر دی منہم منہم شپک صلی خیات اگورا ندا دا منافقان قسمنا پکی ذکر دی آدارنگی بیا نها سالویخ بیا تفانزوس بیا یوش پیتا بیا پینزاویا شپاک سالویخ کی یو قسم داده لعدو لہو عدتان او لو خرجو فیکم آزادو کم اللہ خبالا
اغیرست فنا سلوی کی ومنہم من یقول ندا قسمنا قسمنا وب کی ذکر کئی آسد برش پیتا قباحتنا دا منافقان دی آفینزم رست با دا معذورین و بیانم راش دا تلاوت شیزی پوری تقریبا دیش قباحتنا یو قباحت ایسا قلتو ملالا عرضو درانش ازم کیتا چکلا دا جاد کموشی دا خزیدونیم زم ارزیتون بلایات دنیا من الاخرہ خوشالکی گئی دا جند نئی دا آخرتنا آدرم خبرہ درم صفت لوکان عرزان قریبان دوسلی کسامان نزدیوی سفر من حالی نلت تبعوک ولیکن باودت علیہم الشقان سلورم و ساہلکون باللہ قسمنا کیفا اللہ فینزمی ولیکون انفسهم زانون حلاکی شفقم انہم لکازبون دی درو جندی وَمْ فَرُسْتَ فِيَنْتَالِ سَعَاتِ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَاللَّهُ فَرَزِ دَاخِرَتِ اِمَانَ يَعْتَمْ وَرْتَابَتْ قُلُوبُهُمْ شَكِّ وَرْزِدِ لِزُونَ دِدِي نَهَمْ فَهُمْ فِي رَيْبِهِمْ يَتَرَدَّدُونَ لَسَمْ لَعُدُوا لَهُ عُدَّةً تَعْرَي بِكَرَوِي ولسم کفتاس کی ما زادو کم الا خبالا نزیت ایتاس لرم اگر فساد دولسم یبغون کم الفتنہ تاس لفتنہ لٹائی دیار لسم سمعون لہم سیدی دید کفار دفارا سال لسم وقلبو لکل امور انتظار کئی تاس لد کارونو پی لسم وزار امر اللہ وهم کارهون دی بدگنن کی دی فارسن بازی وی ازل نیمات اجازو کن ولا ترتینی فتنه که نیما چوا ولسن چه تاستا خوشحالی ورسی تسو هم دی خفا کهی زرلسن اتل لسن که تاستا مصیبت ورسی وی مخبل احتیاط مخینا کرده و ملسن وی تالا و هم پری هون کرون تزی و دی خوشحالی شلم انفقو توان و کرهن دری پنزو ساعت نفقی استاس و قبولی ندی یوشتم قومن فاسقین فاسقان دی دوشتم کفرو بالله و بی رسولی کفر پا اللہ و پا رسول کرد دوشتم ولایتو درشتم ولایتو نصلا الا و هم کو سالا منزل سس راجی سلی رشتم ولا انفقون الا و هم کارهون خرچانک مگر دی بدگرمن کی دی حافظم وستاس حقان پسهم وهم کافرون اشپگشتم یا لکون بالله انهم لمنکم اوشتم قوم یفرقون در پوکا دی اتشتم کزید فنائی بیموزی لولو الیه نشتم ومن هم یلزمیت کفی صدقات فتا عیب لگی فصدقو کی درشم فا این عطو منها کولور پیشی رزو او کولور نکلشی زاهم یسخطون بی غصایی دا یاد درشم دیاب سی درش قباحتون اولا دنها پنزوس پوری ذکر کلا دیاب باقی نورم ذکر کئی او دے بارہ کی راضی چه دا آیاتون دا نبی علیہ السلام دا طول غزاگانو نا یو اہم غزاو چا دا تبوک پا غزا باندی مشہور دا پاغا کی راغلیو او دا دا نبی علیہ السلام دا غزاواتو نا تقریباً اخری غزاو تبوک دا مدینی پا شمال کی دا سرحد دا شام باندی دا یو مقام نومو دا پا رجاش پاک سو شل او دا عیسوی او نهم اصده هجری و چه دا شوی و تفسیر الماجدی او تبوک تقریبا دا مدینه منوره نا تسا و کلومیتر لرده او دا هم غزا و پلور غزاگانو که با نبی علیه السلام توریه کولی پلی که صفا ویلیو چه تبوک توزو پلور که با چه کم مرگری موجود و اغا بیاد زان سوافیستا او پده که نفیر عامو چه او مسلمان با امن پاتی کی گی چه معذور قرطانی اغا بده غزا لزی او دا مخی نیولا تیاره کرده او دا دسی ساخ مسلمو چه دا گرمی مسلمو او کجوری پخی شوی وی صحابه هم دا غا کجورو تسترگی نیولی وی واغی پریخو دا وصلار دی وجه ندی غزا تا غزوت العسره وی او دا غا فاج تا جیش العسره وی او دا غا تین تا ساعت العسره وی نفده که اکثر منافقان خو فاتشی میمون بیا دا دروغ قسمون کول او چه کم و ستلی و زکر ظاهر خو منافقان زن تا مسلمانان ویل ناغیب هم پلار قباحتون کول او خباستون اولا ذکر کردی دی زن کمزور و ممنان و لفده که زورنی ور کردی شوی ای ماندار و سدی تاسولا چو علشی تاس تا وزهی پلار دارلا که ندران شیز مکی تا
چی زلمین جنباد نجنباد گل محمد دا خزیدو نیم عراضی تو خشارکی گئی پا جندو نئی دا آخرتنا ندسکر جندو نئی دا آخرت مقابلہ کی مگر لگا تخفیق کون و تی عذاب بدل در کی عذاب در دناک بدل بکی قوم غیرستاس نظرن شیر صالح اللہ تیشے اللہ فارشد قدرت والا الا تنصرو ہو کن داد و منقد دے پیغمبر نجواب محضوب دے فینصره الله الله به امداد کی زکدا فقد نصر دا ماضی دا او ماضی کی جزا و عقیش نقد پہ بے نہ داخلی گی نو دا دلیل علت او دا الا تنصره جزا محضوب ادا روح المانی و الجواب محضوب سبب پزے و درے دلے اے فینصره الله کتا سے امداد نہ کئی نو اللہ با سے امداد کی ولی فقد نصره الله اللہ سا انداد کرے از اخرج اللذین کفرو کل چراویستو دیلار کافرانو سانی اسنینی چی دیم دادو اسو ما فی الغار کل چی دی پا غاری سور کیو تا مشرقی طرف تا زیده اغر تا غار جبلی سور وی او اغا غار تا غاری سور وی دا بر دا غر دا سر نلگلان دیده پلن غٹا غٹا دا او اغی کی د پاسه طرف پر تسړې ور کوزیږي چې کینین ور کوز باشي کوالاړې نشي ور کوزی دې یی یقول لصاحبې کله چې له مرګري خپلتا لا تاسو مغنجن کېگا ان الله معنا الله زمون سخا دې سکاله اختر نو په بل اختر کې مونږ تلو نو ما ته مرګري ول چې غاری سور لزو مال جبل نور له ځل تله مو دې لنیم خو ما ول چې نزو زکر چی دا سر سواب خبر خو ندا پیغمبر خود و مجبوری نتلیو نو مرگر ویل چی نخام خواب ازو نو مال چی حج موکنو دا اختن نو روز تو لال شو سی نغری کرا ولی گو اخفی ماتی شی نو دا غٹ کار نو محروم شو نو بیا چی کل حج اللہ را بلی ذات وکن نو سالو پینزو مرگیری اونگا چیزو نو لیر گران غار دے غالبان پو و دا موکی منگو رسیدو اوس پر تلافات کی اولاریم کڑی دی ما نبی علیہ السلام بسنگ پر تکلیف دا خطے ہو دکاو کی ہوتا والارم سامانوا نبی چار تلالو بسو زیفا زیفا کی بری اتلیم جوڑی شوی دیو جا نمازو ندیو دادے و دادے فیوزیم لکلی و بلزیم و خیر اپلن اکاٹا و خلق کزی بمور نواتے نر بمور نواتا و کز باتے و تل زفا مال دا غشه نشم کولے آسی خواتا بار کین استو مبلال پغرم یا ساتو او بیا داغی نباد با جول کی سکسانو تلیفونی وکو مال خوش قسماتے ہوئی و غاری سور کی ما غاری سور خاتم اللہ دی جزائی خیر در کی و ملک تلیفون کرو مال داستان عجیب وقت تاریخ دی نو بارحال بیرالو و مال اس داگاتا دا و کاغا دا خواہ خلکو یو متعینہ کرو و زکا چی روایتو نو خود سے معلومی گی چی دو بارا کافران را لخ پیخ کاری دی نو ابو بکر نبی علیہ السلام ته ویل چې دسی کینی او دوباره نمنګ تفانو کې نو بمینی نو غور ته الله تحسد ان الله معنا او غنی فدا او کې جالو او کوتر اگي واچلې نو قائدانو ستل او خاغي بیا را پښ خدای پاک ته اند کړ نو بیا چرالم دې سره په ورځی توفون کم شو او بیمارونو نو مخاو مل نه دک دغه کې جبل اجاد کی زمین سکونت و نخات جماعت و نو ماخام مز میلتا و کمالزا مفستان و نصار با بی حرام للاب شما نو تفسیر عثمانی پروت و اردو والا نو ماغر و آخیستا نو بی اغا کم علامی چی اغا خودلی و اغا سیوی جدا دا اغا سپلون گتا دا و دا پاس دا رفع نورکوزیگی و ولاد سڑه نشی ورکوزیده و چی کینی نورکوزیگی او دا غزیتا چی کپار و سیدلی و نو دس قایبدان تلیو چه دا مندونه دا ابو بکر و دا عمر دی او دا گاتی نفر چه دا غزی تا ورسی